السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دوستانو زه یم فرمان خان او تاسو ته ویلکم کوم په پښتو جی اف ایکس باندې. دوستانو په دغه ویډیو کې به زه نن تاسو ته ښایم چې کوم کسټم لیست وي مایکروسافټ ایکسل چې هغې استعمال تاسو څنګه کولی شئ او نور مزید تاسو خپل لیست څنګه جوړولی شئ. نو زه وینډو آر پریس کوم، ما وینډو آر پریس کوم، رن کمانډ به اوپن شي. دغه چې کوم سرچ بار یې ده د هغې کې به زه ایکسل ولیکه یا تاسو کولی شئ چې ایکسل ډاټ ای ایکس ای هم ولیکئ. هغې نه پس کیبورډ تاسو انټر پریس کړئ نو تاسو سره به مایکروسافټ ایکسل اوپن شي. دوستانو کسټم لیست هسې دا څه شی، اوس دلته زه داسې یو باکس جوړوم. باکس ما جوړ کړ، تاسو کتلی شئ. ما دا ډریګ مې کړ، تر دغه ځای ته مې راوړو. اوس دلته زه جی ای ان لیکم، جن. دا جنوري ده تر نومبر پورې. دا چې کوم جنوري و دغه ما را ډریګ کړو د ځای نه تر نومبر پورې. اخر دا را څنګه راغی؟ د تر شا چې کوم سټوري ده، کوم کهاني ده، هغه څه حساب ده؟ ولې داسې راغی؟ او تاسو چې کوم نمبر وي هغه هم سیریز وایز چې کوم وي هغه کولی شئ. داسې چې کوم نور وي دلته به موږ دوباره دغه چې کوم اقدام و دغه به وکړو. دلته به زه ایس یو ان ولیکم. دغه زه چې ډریګوم تاسو کتلی شئ چې دا هم دغه راځي. او ما نام یو ولیکو او د نور چې کوم دی دغه په خپله راغلل. دا چې کوم د ورځو نومونه دي دغه په خپله راغلل. دغه راځي څنګه او دا ولې راځي؟ تاسو به ایکسل بټن باندې کلیک وکړئ. دلته به راشئ ایکسل آپشنز. ایکسل آپشن چې ته راشئ تاسو ته به پاپولر چې کوم اول ټیب وي هغه باندې به تاسو کلیک وکړئ. الریډي به هغه سلیکټډ وي. نو دلته تاسو کتلی شئ کریټ لیست فار یوز ان شورټ اینډ فیلډ سیکوینسز. تاسو به دلته وکړئ ایډیټ لیست. تاسو کتلی شئ هغه شیان چې کوم وو الریډي دلته جوړ شوي دي. دا یو ما هغه کړی و، جوړ کړی و. چلو دغه دی. فار ایگزامپل دا چې کوم لیست ده دا ما جوړ دی. تاسو کتلی شئ دلته دغه اوس چې کوم نام ده دا زه اسکیپ کوم. نام دا چې کوم لاین ده د پاسورډ دغه به زه لاندې راولم او دلته به زه یاسر به ولیکم په سر شي یاسر و. اوس به دا زه ډریګ. تاسو کتلی شئ چې نامونه اټومیټکلی خپل راغلل. دا تاسو څنګه جوړولی شئ؟ دلته موږ مزید نور څو نامونه به ولیکو. فرض کرے دلته ما عرفان ولیکو، جنید مې ولیکو، جنید، ابرار، او دلته ما غازی ولیکو. دلته به سلطان ولیکو، سلطان، نواب به ولیکو، نواب، خان به ولیکو، علم به ولیکو، ولی به ولیکو. او تاسو کولی شئ چې مختلف چې کوم نامونه یې خپل حساب سره هغه تاسو لیکلی شئ. اوس زه اګین چې کومه بټن د آفیس بټن هغې ته لاړم. دلته ایکسل آپشنز دي د هغې باندې ما کلیک وکړو. تر هغې نه پس ایډیټ کسټم لیست تاسو دلته امپورټ کولی هم شئ یا چې کوم دا سلیکټ وال بټن ده دغه باندې به کلیک وکړئ. دا زموږ چې کوم سلیکټډ و دغه دا راغی. ما دا سلیکټ لو. تاسو کتلی شئ چې د هغې باندې یو انډرلاین راغی لکه سلیکشن، لکه څنګه فوټوشاپ شي. هغې نه پس به زه دوباره د هغې باندې کلیک وکړو او دلته به زه ایډ باندې کلیک وکړو. دا ما چې کوم دی امپورټ، ما په امپورټ باندې کلیک وکړو نو دا چې کوم نامونه یې دغه راغلل. اوس یې موږ کنفرم کړو چې دا راغلی دی او که نه. ایکسل آپشن باندې ما کلیک وکړو. دا چې کوم ایډیټ کسټم لیست و تاسو کتلی شئ چې نامونه راغلی دی. اوکې دلته اوس زه لیکم عرفان. دورې موږ لیکلی و عرفان. تاسو کتلی شئ چې موږ چې کوم پیله نام و هغه عرفان و. عرفان به زه ولیکم، عرفان، عرفان ما ولیکه. دغه به زه ډریګ اینډ ډراپ کړه تر ولي پورې ده. تاسو کتلی شئ دا ده. نو دا اټومیټکلی راغی. تاسو کولی شئ چې د خپلو یارانو دوستانو نامونه چې کوم وي څه دا اټومیټکلی دا چې کوم لیست ده هغه جوړ کړئ. بیا په یو کلیک باندې تاسو هغه راوستی شئ. هغې نه پس دا خو شوه یو طریقه چې موږ دورې په ایکسل چې ولیکو. بل طریقه دغه ده چې تاسو به ایډیټ کسټم لیست باندې کلیک وکړئ. دلته چې کوم لیست انټریز وي هغه تاسو لیکلی شئ. فار ایگزامپل دغه مینګو شه، مینګو تاسو به کامه لګوئ ورسره مینګو شه. تاسو کولی شئ چې تاسو کوم قسم لیست ته ضرورت وي تاسو هغه دلته لیکلی شئ. نو دوستانو ما ته کمنټ شي دا وښیئ چې ویډیو تاسو ته
څه فایده در ورسوله او که چیرې دا تاسو زده نه یي اول اوس مو زده یي نو د ویډیو لایک یې او که تاسو په فیوچر کې داسې ویډیو غواړئ نو زما چینل پښتو جی اف ایکس هم سبسکرایب کړئ په لوی الله مو سپارم